Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. دا یو ټاپک دی uses of bryophytes. کوم bryophytes چې دي د دې استعمال چې دی موږ په کوم ځای کوو. bryophytes په اړه کې چې دی موږ ووایو دا bryophytes د آخري ټاپک دی. bryophytes موږ څه کوو make habitat suitable for new plant. bryophytes چې په کوم ځای وي نو د دې bryophytes د وجې نه نور کوم پلانټ چې دي هغه د موقع ملاویږي چې د دوی خواوشاته یا په دغه ځای کې چې دی ګروت وکړي. دوی څنګه پیدا ورکوي چې کوم bryophytes چې دي colonize soil. دوی دا چل وکړي لکه نور بوټي له دوی موقع ورکوي چې هغه ګروت کړي. څنګه موقع ورکوي؟ دوی دا چل وکړي چې ټول چک چاپېره کومه ځمکه چې ده په هغې باندې چې دی دوی خپل جنریشن چې دی خور کړي. absorb nutrients د دغې ځمکې نه چې دی nutrients واخلي څوک د bryophytes and water او H2O دې والي and release them slowly back into the ecosystem. بیا ecosystem نه دا څیزونه چې دی رو ورکوي لکه دا bryophytes په خپله باندې ولګي د دې ځمکې نه اوبه والي د دې ځمکې نه نیوټرنټس والي او دا ځمکه چې دی ټوله ګیره کړي چې دا به خپل استعمال کړي او واپس په بل شکل باندې د ځمکې له واپس ورکوي. نو د دې خبرو مطلب څه شو؟ د ځمکې له دا زرخیزي ورکوي نو چې کوم نوي بوټي راشي نو هغه نوي بوټي چې دی هغه خپل ګروت چې دی نو هغه بیا صحیح کوي. یو دا شو. بل څه شو؟ decay of dead bodies of bryophyte build up much organic food. مطلب څه دی؟ چې کله bryophytes مړه شي کله چې د دوی ختم شي یا څه وجې نه چې دی د دوی مړه شي د دوی چې کومه ډیډ باډي ده نو د هغې د وجې نه ارګینیک فوډ چې دی هغه میلاویږي چاته دې ځمکې ته. درېیمې خبره څه ده چې rocks are broken down by their chemical and physical action. دا چې په کومو ګټو باندې له پاسه راخیږي نو هغه ګټې چې دی د هغې کوم سرفیس چې دی هغه زموږ سره چوي. د هغې سرفیس زموږ سره ولې چوي؟ دا bryophytes دا چل کوي چې په دغه ګټو باندې کیمیکل او فزیکل ایکشن کوي. هغه کیمیکل او فزیکل ایکشن موږ څه ته وایو چې mosses and lichens break down rock surface. په دې راک باندې په دې ګټو باندې له پاسه mosses کوم bryophytes شي کوم lichens شي دا دواړه په یو ځای باندې په دې ګټو باندې راوخیږي او دا هم ویل کېږي چې دوی په دې ګټو باندې یو ایسډ شانتې چې دی ورپرېږدي نو هغه ایسډ د وجې نه زموږ سره دا کومه ګټه چې ده نو دا زموږ سره یا سرفیس چې دی چاودي نو هغه خاورو ته چې دی بدلېږي. بله خبره پکې څه ده چې sphagnum used as packing material by the horticulture. sphagnum موږ څه ته وایو؟ د bryophyte دا زموږ سره یو قسم دی د mosses یو ته موږ موس وایو چې دا پیکینګ میټیریل کې دا زموږ سره استعمالیږي. څوک استعمالوي؟ هارټیکلچرست. کوم باغوانان چې دي هغه دا sphagnum چې دی استعمالوي په پیکینګ کې. څنګه؟ ability hold water. دا چې کله په پیکینګ کې استعمالیږي یا زموږ سره څه فروټس یا زموږ سره څه فلاورز یا زموږ سره څه بوټي چې دی هغه پیک کوي. نو څه چلو کې دا sphagnum متوجه نو ability to hold water دا چې دی اوبه جذب کې used as a packing material for sending flowers and live plants to distant places. لکه د ډېر ځایونو پورې لکه د دې چې نه تاسو چې دی بوټی وړئ بل چا وړئ ډېر لرې ځای پورې وړئ نو هغه بوټی چې تاسو په کوم څیز کې ږدئ هغې سره دا sphagnum چې دی دا واچئ. دا زموږ سره چې دی bryophytes یو قسم دی پوډر شانتې شکل چې دی هغه دې جوړ کړي د خاورې په شان او چې دغه څیز ته یې واچوي په کې بوټی کېدی نو دا بوټی ډېر لرې پورې وړئ نو د بوټي دا زیله یا د بوټي دا جسم چې دی دا نه خرابېږي. ولې؟ چې تاسو دا sphagnum اچول دی او دا زموږ سره as a packing material چې دی دا زموږ سره استعمالیږي. نو دا یوز د bryophytes یو شارټ کوېشن کې راځي په دې کې ګران څه نشته بلکل عامې خبرې دي سپین شارټ یې والئ او په دې پسې ورپسې لیکچر چې دی هغه زموږ سره ویسکولر پلانټس دي او انشاءالله تاسو ته بل لیکچر کې وګورم. تھینک یو ډېر مننه.